بسم الله الرحمن الرحيم. इंसर्ट अपना क्लास करो सही ना रेफरेंस पिछले और टाइप में कुछ पूरे वाला दाम वही लुबे के फिर कौन मां तीन समय लुबे और दाम वही लुबे दाम वही लेकर ना मसलन लिखल चेंज के मसलन शेप फ़ॉन्ट के इफेक्ट तो और के बस उधर ना रुस्सा दाग पे सेटअप के मार्जिन वही लेकर ना मतासो सही शुआ जी मसलन बरना लांड खींच अब तरफ तस्मा मसाफा और के सफेद पारा दारी कुल दो पारा दामंगा फाइल की वही लो कपाम कराई कंट्रोल इंटर संगत है सफ़न कंप्यूटर नो ज़हीफ है जैसे न दामंगा हुए लेकिन जिस आखर सेलेक्ट किया जैसे सुम्रा मार्जिन वाड़े है दाग वाड़े गुर बरा लखी चप तरफ तक टूल मसाफ़न दरी कुछ होगा टॉप लेफ्ट बॉटम राइट दर्शन करने के हम देश अकल बंद सफ़ेद लैंडस्केप वाड़े प्रोटेक्ट वाड़े दाम वही लोग की साइज सर कम वाड़े ए फोर वाड़े ए थ्री वाड़े कम डिजाइन वाड़े सही था तो हम देश अकल मुंसरा नूर शान उगल तो पिकी मसलन मोर पी प्रसाइज है मुंसरा स्टडी ए थ्री वाड़े ए फोर वाड़े टूल पर दे दाम गदल तो फाइल की हुई तो दीज की किस तरह से काम करें द प्रिंट अच्छी कलर आ गलो दीज की मोबाइल हो दल तम मोबाइल है दाम का खबर ही टूल सही है जड़ी खबर ही नो राजू दल तक कालम भी उन्होंने मौजूद है जो उस लिकल को मजमा सफर टूल या कालम दे वाड़े दा सफा बदो दरी बर खुद तकसीम की जस को मोबाइल दा समा सफा में लैंडस्केप को मच कालम न ज्यादा जे छी मसलन यो कालम दुआ कालम सलो कालम वाड़म देखियो आ छोम यो अखबार लिख लियो बल शरीकम राजम दल तक कालम तो गोर दल तक कालम शता दुआ कालम वाड़े दरी कालम वाड़े दुआ कालम वाड़ छी लेफ्ट तरफ तक कम उसी दुआ कालम वाड़ छी राइट तम सलन अगौसी ज्यादा उसी कम उसी सही शो कम उसी او کنه ته مثلا وایې چې په خپل مور کلام خپل اخو خوم وکزه اوس مثلا دوه کلام کلیکم لیکل کوم وګوره یو کلام کلیک کیږي تر څو چې یو کلام دښوی نه یبل کلام ته نه زیږ ګوره یو کلام غړ شو بل کلام څه شو دا د خپل راغی صحیح شو وګوره دوه کلام دی نو بیا مې کنټرول دبليو کو دا کلوز کوم ډونټ سیف او نو یو ډاکومېنټ هوا واستو راځم زه ورته چې نه ما ته درې کلام سلو کلام پکاره سلو کلام دل دشته نشته نه د پر برازو مور کالم ته مور کالم ته چراغ نمبر اف کالم سو دنه غواړي سلو دنه ځم پکا دي دا چې دوه غستو ګور دا ما په فانه خبرې دلته اپشن لیکل دی کچېری مونږ په دې باندې کلک کړی کنه دا سوته وای ایکوال کالم وي د ټول کالمونو اندازه یو شی راځي بل خبردار چې کچېری مونږ دغه اندازه نه ده دغه اندازه لیکل ته وته سوري زدل تراغلم دا صفه مخبل د سی واخصله لینډسکیپ زرا زمو تم څه کومه درې کالم یا سلور کالم مت کار سو کالم سلور کالم زمو کار دي ریجنا اوس غره ز کول شم د کالمونو په منځ کې دا انداز د کالمونو اندازه زیاته کم کم دي په ملي ته بینی اے زیاتې کمې ریجنا دا او کدي دینه ز کلک لري کوم مثلا دا نارمل واغه کوم انداز شي د خپل وته نارمل ورګي وته یعنی څه قسم نارمل انداز وته ګوري لیکل زنه کوم راځم ورته ماته په کار دي سو کالم په کار دي ماته درې کالم په کار دي او کې کلیک درې کالم راغلو اې دا زما یو کالم شو دا زما بل کالم شو کورې او دا زما بل کالم شو درې کالم شو اوس زه دلته لګ نور لیکلم کوم دا ټول یو اندازې کالمونه کچې لوړ دي کې تغیرات راوړل ته چرغ لې ګور زکه یو اندازې چې موږ په دې باندې کلیک کړل دي چدی نه کلک لري کو ایکوال کالم وایت بیا دا اپشن یې فالو کی مثلا زه غواړم دا اول کالم لږ زرا ویټی غټ کم وسو ګورم اول کالم شې شو لږ زرا غټ شو نسبت دی نور ته دا غټ شو کوي بل رازم هم ته دې چې څه کوم دا کلم جسټیفای کوم چې لګو نظم شي دسی دلته چې راغلم جسټیفای ورته ګورم لږ زرا منظم شو کغوار دې په منځ کې د سیکمبل ډیزاین متور کې لاین مې مور کالم ته چراغلی دیس ګور ته وای لاین بیټوین د هر یو کالم په منځ کې لاین ماته واچو چې معلوم شي دا ګور دغه مسافه نه ګوري دا مسافه که غواړې کم زیات کی دیس نه کولیش دا مسافه زیات کم کی مثلا ګور دلته سپیسینګ نه دی دا سپیسینګ څه کومه دا ز کومه 0.2 اے دا اوکی مطلب کومه مسافه په سپیس مس کړم کومه شو نور کومه ولا شي ځکه چې سپیس چې څومره کم شي زموږ لیکل زیات ځای ګور یو یو اے اوکی کلک پیښ شو نږدې شو نو تاسو اوس کولای شم چې یو پاراګراف نو لیکل هم وکړم تاسو صحیح شو په همدې شکل باندې چې څومره تاسو سپیس ته تاسو کوموي موږ نه اندازه موږ زیات لیکل کولای شو نو او کو غواړی چې یو اندازه شي ټول ایکوال کالم ویټ باندې کلک کړئ نو وچی کیږي ټول یو اندازه کیږي بل ګوره اسه دلته شي کوم دلته سمبول مې په تاسو سمبول شو تاسو کچې دې تاسو لیکل فارسی وسی
مثلا دا زمونږ اول کلام وسی دا دویم وسی دا دریم وسی دا خو غلط دی کنه باید فارسی کې اول کلام دی خطرش دا دویم کلام بخپل کې او دا باید دی خطرش نو وګوره که زه کمپیوټر ته وایم چې دا لیکل زما فارسی یا پښتو دی بیا څه کوي دا چی چې دلته دی هغه دلته راوړي او دا هلته وړي ان دا به اول کېږي دا به دویم کېږي او بیا دا څوک کېږي ګورې زلته راځمه مور کلام ته لاړه ما ته څه ورته ویلي رایټ لیفټ مال دا دې شکل ته بدل کړه اوکې کلک کړه اوس وګوره هغه هش دلته راغی دلته چې هغه دلته راغی دا اول شو هغه اول درې مې واغسه اول یې کو دا دویم شو دا څه شو دا دویم شو صحیح شو دا هغه وخت موږ استعمالو چې کله فارسي پښتو شي موږ دلته نه دا بیرته خپل حالت ته راوړو اپلای ټو موږ تاسو ویلو مکمل بنظم خو کار څه کار کېدل تلک سره آپشن به کې چینج شوی دی مطلب مهم دی چې دلته دا بیت موږ وایو لکه ګور یو کس وایي شروع را ما ته اول کې درې دغه صفه نه ده دا صفه تر دې پورې ما ته نیمه صفه پورې درې کاله ما پکار دی او هغه نه لاندې یو کاله پکار دی ما ته صحیح ده نو ګور زه کلار شم دلته چې تلار شم کالم تلار شم ورته چې ماته درې کالم پکارې سو کالم درې کالم اوکې می کلک کو اوس خو چې زه لیکل کوم وګور لیکل ا تر څو چې زه لا د اخر ساتنه یې رسیدلې دی خو ته ماته اجازه نه راکې نو چې شی وکړو دې د پاره ګور آسان طریقه ده سره چې کله ما دلته لیکل کوم مثلا څومره دوه پاراګراف درې پاراګراف لیکل نو ته وایې چې یو پاراګراف لیکل مته کو دوه لیکل راغو کواړی یو کالم نه بل کالم تلار شي خطا کې کنټرول شفټ انټر دا چې دا کالم بریک دی کالم بریک کنټرول انټر څه کار کوي پیج بریک دی او کنټرول شفټ انټر کالم بریک دی نو زګور دلته منور لیکل دی نو پړو او غواړم دی خو دلته شم کنټرول شفټ انټر کالم بریک شو کته کوي دا بیا دلته نو لیکل کوم زګور دلته نو لیکل دنه لاندې ګوره زه غواړم اوس ګوره درې کالم خو دې کزه لاینونه واچوم ګوره ماته معلومات کیږي لاین واچوم تکي درې کالم زما دي خو زه نه غواړم چې د درې کالم زه تم شي لاندې مکمل صفحه غو نه جوړ شي نو کزل درې شم ګوره کالم دلار شم او ته چې ماته یو کالم راکړه نو به ته زما لیکل ګډ وټ کوي دا اوس ګوره دا ګډ وټ ګوره نو چی شي کوم دلته زه راځم دې چې درې کوم ته ماته چی شي پکار دي ماته یو کالم پکار دی خو دیس پوینټ فارورډ دا کوم ځکه چې ما کلیک کړی دی بر لیکلو سره کار مله لاندې ماته یو کالم واچو پوښ په خبر باندې اوس وګوره او کی کلک او او کی چې نه کړ کړو کو نو اوس وګوره کلک چې کوم اوس کوم شو نو دې په چې لږه خسته شي نورم دل درته دې بر یو لاين ورکوم من فی من فی من فی انټر کلک کړئ یو لاين راځي اها مسه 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 انټر بس لاين راغی او نو د خپل لیکلو صحیح شو دا دې د پاره استعمالي اوس بیا ته یو کس وای صحیح شو دوم لیکل خو ما وکړو دیږي اوس زما ته بیا درې کاله په کار دی صحیح ده وکاس نه سوال کوي چې بندې دې کوشش کیشتا باندې نو چرګ له کلم ته تما ته درې کلم پکړ دي درې کلم پکړ دی او کې درې کلم خدا دې راغې خو ګور بیا ما څه ګډوډ کی چې شی به کې اور نه راځي بدل تا مو کلم ته چلاړې درې کلم ته توا غستو او څه ورته وای د سپاین فارورډ رقم دې چې ما کلیک کړل نه روس نه اوس ګور چې کله لیکل کوم دغه تر ازم دې کې دلته انټر کوم او کنټرول شفټ انټر کالم می بریک کړم بیا دل تر ازم څه کوم ما سره رندې مو ته ولیکو دوه دفعه او وحي ما سره رندې یو دفعه بیا ته کله تر ازم دې کې مشه چلو کنټرول شفټ انټر کالم بریک اوس دل تر څه کوم اعلان دې ازم دې کې دغه ځکی دې ځکی زه ته چې ما ته بیا چی په کار دی یو کالم پکار دی یو کالم پکار دی خو د سپاین فارورډ چې کوم ځکی ما کلیک کړه اوکې کلیک کړه نو اوس یې څه کله منفی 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 سی لاین ما چې هغه نه راځي دا ما د سی لاین ته واچو او دا نه لاندې اوس ول دې کلم کولې شم دا اوس وګورم درې کالم بیا یو کالم بیا درې کالم بیا یو کالم خو دې کې چې لاس کالم ستا پکار دی دا اوس ګور دې اوس سخت سوال دی کې نشه خلک دې نه وي اوس دا انټر شي کوم ځای کې دا اول کلم چا چا کنه کوم ځکی چې غواړي نکړ خاطر شي مثلا دلته څنګه غواړم نکړ خاطر شي افغانستان دا ټاپک شي په اړه کې افغانستان په اړه کې که سلیکټ کړه بولډم کا د سایز هم تاګه کړه سي صحیح شو د دې کې راځه د یو په دلته انټر کلیک کړه او ته ولي کې مثلا مثلا یو کې
صحيح شو يو كي مرتب لي كده عم بسيبول كا سايز التلاكس الصغار كا صحيح شو من ده شكل ما نقول ده خيس تختاري دل تم رازو تولي كتير مثلا اچھی شيء United States United States دام تولي كا دام بورد كا شيء مك سايز مكا وش بخبر ماني ده شو كلا ام ده خيس اخبار لو كذا ترى ده خيس ديزاين لك ده شو ديزاين لك ده صحيح شو ده ده بدي مهم سؤال ده بل دی خو ترازو بریک دمون سره بریک اصلا وی قطع کول تا ما تول تا چا زنگ وهل قندار نو استاد ریکارد نو جوړه دا لغتون لږه تشریح کا دا لغتون باندې موږ نه پیږو په دې خاطر باندې دا بریک د شین چې زوی مدید پر ترجمه کوم کې رښتا سم ویګم بیا هم وایم پیج صفه ته وای صحیح شو او دا صفه قطع کې بل صفه ته لاړ شي هل ترازو کلیک کړه باندې پیج بریک کلیک کړه شو دا قطع شو او اندرنګ موږ سره د کالم کالم بریک ماته ته ویل کنه نو کچیر موږ سره دلته مثلا سو کالم وي مثلا دوه کالم دي وړاندې بل کالم تلاړ شمه اے بریک باندې کلک کالم بریک بل کالم ته وړي د پیج بریک شارټ کټ چی دا کنټرول انټر کنټرول انټر څه کار کوي یوي صفه نمګه او ان مطلب نوې سفر وړي نه صحیح شو او نوې کالم چې غواړي کنټرول شفټ انټر چې نه دلته شارټ کټ نشته دغه شارټ کټ کنټرول انټر او دغه شارټ کټ چی دا کنټرول شفټ انټر ٹیکس رابنگ بریک کو پئے گی لائن وائز کی نیمئی رہتے دل تس مثلا دون لکل ما کری دی زوارم دا لائن وائز کی نیم کم دا غزی کے دا لائن گوری دا دیزی کی خطا کم دل تس چکل رہا ہم تن بریک کم آتا اگرم ٹیکس رابنگ بریک چیئے شو لائن وائز کی خطا گا یعنی پدی مانا چی نوے پر گراف تر بڑی صحیح شو نو گورا سنگ پر گراف سے چیز کل پدی بانک لگو کم پدی مانے لائن خوز ما قطع شو خوز تلار شو پیش دلتا گوتے مات پر گراف مات روڑا گورا دیږي کې وبخه پرګراف بریک دا لاين بریک یې پرګراف نه بریک یې صحیح شو ځکه پرګراف شي بریک شي ور هغه دغه څنګه خرځي دا نه خر پرګراف انټر کلیک وکړه دا پرګراف نو زیاتره کسان هم دا وایي کنه چې دا څه کار کوي دا نو پرګراف نه دا صرف مونږ ته لاين وینس کې نه مېږي پرګراف بریک نه دی صحیح شو بل دین لاندې مونږ سره بل شي نیکست پیج غواړي بلې صفحه ته لاړ شي دا لیکل چې کوم ځای کې کلیک کړه دا بلې صفحه ته بوځي اندازه کې دا قطع شي بل صفه ته نوې صفه نه راوړي دا لیکل بل نوې صفه ته وړي دا کوم ځای کې شتا کلیک کړئ او بل موږ سره شي کنټینیو خو سیکشن بدلای مثلا ورې دلته دوه لیکل ما وکړو دا زما اول سیکشن دی زما دا پرګراف مارک لري کوم ځای نشي دا سړی او سلا پکې دلته لاندې راغلم عمومي کې مثلا برخه عمومي کې افغانستان یا مثلا عمومي کې سیکشن 1 سیکشن 1 دا مې سلیکټ کوم تاسو بول لاند راغ عمل تمه دې ځکه غواړم بل سیکشن واچوم بریک تر ازما کنټینیو کنټینیو څه کوي بل سیکشن نشي او ته ویلی کوي سیکشن 2 دا مې سلیکټ کو چې سلیکټ کې دام څه کوم بول کوم سایز مو تر کو او دین لاند دې کلم کوم لیکل رازما دا به ته کلیر کوم چې لیک ساده شي لیکل مې نو ته وکړو ما سوي ار ان ډي دون لیکل مې ته صحیح شو په دې مې کلیک کړه دا ډیزاین فارمټ پرنټر دا ډیزاین مې ته مور صحیح شو اوس ګور سل ته ولاړم کنټرول جی ګوټو ته لاړم ګوټو ته او ته مرور ما بوز سیکشن ته کم سیکشن ته اول سیکشن ته وای دا اول سیکشن دی دویم ته مې بوز وای دا دویم سیکشن دی نو مطلب زما دا او چې دا څه کار کوي سیکشن کټ کوي کنټینیو اول سیکشن ماته دویم سیکشن ته تاوړي دویم سیکشن ماته دریم سیکشن ته مونډوړي صحیح شو دا دې کارو اوټ پیج ایون پیج نوم نه معلومی کی ما تاخ صفو ته بوزم ایون جوف ته وای اورس ته وای تاخ ته وای نو زوس اول کی مکنه دوی می ته میوړي اوس دوی می کیم کنه سلورو می ته میوړي سلورو می کیم کنه تین شپګه می ته میوړي نو سی دوا سلور شپګه تلس تولس دغس نو او کو اور ډکډک تاخ صفو ته موړي اوس اول کیم دوی می ته موړي ګور اور څه شو ایون جوف ته وای کنه نو ما څوک اور پیج ته بوز اول دریم کولې لاندې دلته خېل تاسو دا موږ سره چې یو پیج بریکو راځو لاين نمبر ته لاين نمبر ډېر مهم دی لاين نمبر څه ته وګوره یو خوده شي ګوره خا چې زه نکړ کوم مثلا یو مې ولیک ما ان نقطه ورکه اس دا لاين نمبر خپل راځي صحیح شو یو دوه درې څلور پنځه سم چوانه یا مثلا دلته څه چنو کو لاړم او مې لیک یو شفت مې ونه قوس مې تور کو فاصله مې تور کړ انټر دبل ډیزاین دی یا د سم کولای شي مثلا A نقطه سپیس F صحیح شو وړه A ټولیکا نقطه سپیس F
یا مثلا غټ ایچ د تولی کله قوس تو ورکا سیکشن دس نمبر تو ورکول شي یو مثلا یو دس قوس تو ورکول شي دس ګور مختلف نمبر دي یا مثلا دغه پز سٹار غړ شفت سٹار وي سات نمبر پز سٹار راځي خو زک شکل لیکل ولرم او غړ ته ډایرکټ نمبر ورکې دا سلیکټ سلیکټ کو راځل نمبر ته لائن نمبر کې دا کنټینیو دا آپشن یې څه کار کوي دا ټولې وایو موږ راځو لائن نمبر ته چې لاړم بیا پیسټ اپ آپشن راځي دیکھ دا هر یو شی خپل وخت باندې راځي ګوره دلته راغلم ګوره لائن نمبر دا به وخت کې موږ نه ویل کنه نو لائن نمبر ته چې راغلم زما ته شی پکار دی اوس ګوره دلته بارډر هم راغلی دی بارډر موږ دلته وایي اوس ګوره پاوند دلته نو اټ لائن نمبر باندې چې کلک کو اوکے کلک کا اوکے کلک کا ټول ته څه ورکو نمبر لائن نمبر ته ورک صحیح شو زه ګور دلته مال نمبر سو پر ولیکو دوه سو پر نوې ډاکومېنټ مې واغسته دا ما پرنټ کړ فرض مثال دا زما اوله صفحه دا ما پرنټ کړ دا صحیح شو بل صفحه کې زه لیکل لرم اواړم دا پرنټ کما او دلته سبیا لائن نمبر ورکم پښې دا ټلاړم لائن نمبر ته لاړم او سمورته ویل مالی لائن نمبر اډ لائن نمبر اوس خو نمبر بیا ته یو نه شروع کیږي صحیح ده نو ګوره ته کولی غواړې چې دیارلس نه شروع شي دلته ګوره سټارټ آرټ لیکل ته ورته څه وتلی کې دیارلس او ته ماته نمبر شروع کړه دیارلس نه ولې ځکه یولس دولس پر خمنګال ته لیکل نو دلته غواړم دیارلس نه شروع شي او کدا ونې لیکي بیا دیو نه شروع کیږي حساب زمونږ چی کیږي غلطیږي اوکی کلک اوکی شي کلک نمبر سره شروع شو دیارلس نه شروع شو دا دیز پر دولس شو الته چی شو دیارلس شو بیا راځم دلته ګوره لیکلی دی لای نمبر کې فرام ٹیکس تک نمبر اور یہ اگر میں اس کی سمرا مسافہ اور کہہ دوں نا مسافہ اور کروں اوکے کلک اور مسافہ کم شوش آٹو چلے اٹومیٹک پلے نمبر مسافہ اور دور گئی بل دل دل کلی کاؤنٹ بائی سو لائنوں میں اس کی اولین تا نمبر ورنا کم دو لائنوں میں اس کی اولین تا نمبر مور کا اوکے کلک کا دس سے مانا عمر کی بلا مانا عمر کی گورا دو لائنوں میں اس کی اولین تا نمبر ندے بار کرے خدا سوک نہیں استعمال ہے خاص یعنی مطلب دو لائنوں میں اس کی اولین میں کاؤنٹ کا صحیح شوہ بل دین لاندې موږ سره شي دی ګوره د دم یو ته واپس ریسٹارټ ایچ پیج ریسٹارټ ایچ سیکشن کنټینیو ګوره کدی باندې موږ کلک کړی ریسٹارټ ایچ پیج کله چې نوې صفحه خپل نمبر څخه کیږي سٹارټ کیږي سر ناراضي نمبر دلته څو شروع شوی یو یو نه شروع شوی نو زه ګور نوې صفحه چې نشار کړی چی دا نوې صفحه ډاکومېنټ نه کنټرول انټر کنټرول ان خو نوې ډاکومېنټ راوړي کنټرول انټر نوې صفحه راوړي موږ ګور کنټرول انټر موږ کلک نمبر څو شروع شو یو نه شروع شو ولې یو نه شروع شو ځکه هلته موږ ورته ویلي چې ریسټارټ ایچ پیج چې کله موږ نوې صفحه اخلو نمبر سٹارټ کوه ګوره دې بل ډاکومېنټ کې موږ څو نه شروع کړو دیارلس نه خو چې دلته کله لازم کنټرول انټر بیا څو نه شروع کیږي دیارلس نه شروع کیږي ځکه اول نمبر څو دلته دلته دیارلس دی پوه شو په خبر باندې دا د دې کار دی دا ریسټارټ ایچ پیج ریسټارټ کار کوي چې کله موږ نوې صفحه اخلو نمبر څه کیږي سر نه کی او کو بچی په دی باندې کلیک کوي ریسٹارټ ایچ سیکشن اوکی کلیک ګور نمبر نه سر نه کی چکه له نوې سیکشن واخل نمبر څه کیږي سر نه کی ځکه موږ خبر ورته ولې چې کله نوې نمبر سیکشن اف نمبر شي سر نه شي اوس ګور سیکشن کم ځنه راځي بریک کنټینیو څه کار کوي نوې سیکشن جوړې نه ور چکه له په دی کلیک نمبر څه کیږي شپږ شنا یو ته بدلی وای شي په خبر باندې دا په دی بل اغه نه لاندې موږ سره شي چورتا وی لائن پیج نام آپشن کی نمبر کی لکھلی کنٹینیو کنٹینیو کو نمبر چیز کل پتی کلک کم گور نوی ڈاکو میں اگر وقت سیکشن بدل کم لارم کنٹینیو میں کلک سیکشن نمبر سو شو یو شو کتا وی چی نا داما بار نمبر پینزی بشی دادی شپک بشی داگه پا دوام نمبر تا جوڑ کا نبیا چی ترازی لائن نمبر تا چلا لی دل تا دیس کی برسو تو کنٹینیو کرتا نمبر اوکی کلک کنوس نمبر سو شو دا آپشن ګور دلته راغله کنټینیو ریسٹارټ ایچ پیج ریسٹارټ اما څه دې کنه دی نو ګور چې ځکه لر تویم چې ریسٹارټ ایچ سیکشن نمبر څه کیږي یو کیږي چې بیر ته تویم کنټینیو بیر ته کیږي او چې ته کو ته وایم چې ریسٹارټ ایچ پیج چې کله نوې صفحه واخلم نمبر څه نکی نن اس نمبر مو ورته ورته ټول سره کا او ته نن ماته نمبر نه دی پکات نمبر څه او غواړی پته نن نن کلک لری کا کنټینیو باندې کلک نمبر څه کوي راځي هغه نه لاندې بل د ګور سپریس فور کارن پرګراف دون لیکل ما کړی ته غواړی دا پرګراف نمبر لری شي پرګراف نمبر لری صرف پرګراف نه سپریس لری کوي ته دینم لری کا
انت لام سبريس وش بخبر باندې کنه سپریس سکی کوم پرګراف باندې تا کلک کړه نمبر هغه اس نه حسابې نمبر کې داون سره لائن نمبر آپشن بس پی بس نو